په حجره کې به والا پاک ته فریاد او زاری او ژړاوې کولې د دې امت دپاره چې نبي علیه الصلاة وسلام به له حجرې راووتی، سترګې به یې سرې وې، سترګې به یې له اوښکو څخه ډکې وې، چې الله پاک زما امت و جهنم ته ورچي، ما لره به څنګه اطمینان او سکون راځي. نبی علیه الصلاة وسلام پر سجده باندې پرېوتی او په دا سجده کې الله پاک ته ژړل، دعا کوله د دې ګناهګار امت دپاره. الله پاک فیصله وراواستوله، ای پیغمبره ته دونه فریاد دونه ژړا مه کوه، زما له تا سره دا وعده ده چې زه به تا ته دونه په قیامت کې تا ته درکوم، دونه به زه تا ته درکوم چې ته راضي سې. او په آخرت کې هم د امت دپاره ډېر لوی رحمت دی. په یو حدیث شریف کې راځي چې نبی علیه الصلاة وسلام یو ورځ ناستو، جبرائیل امین وراله. جبرائیل امین چې رالی ډېر غمجن او په د پریشانۍ په حالت کې راغی. نبی علیه الصلاة وسلام و جبرائیل امین ته ویل چې جبرائیل امین نن ډېر پریشانه معلومیږي، نن ډېر غمجن یې. نو جبرائیل امین ورته ویل یا رسول الله ما نن د جهنم نظاره وکړه، نن ما د جهنم نظاره او دید ما وکړي، د هغه په وجه سره غمجن او پریشان یم. نبی علیه الصلاة وسلام ورته ویل جبرائیل امینه ته ما ته د جهنم هغه حالات بیان کړه. جبرائیل امین ورته ویل چې یا رسول الله الله پاک اووه جهنمه تیار کړي دي، اووه جهنمه. دا کښته جهنم تر ټولو چې کښته دی دا اووم جهنم، دا الله پاک د منافقانو دپاره تیار کړی دی. په دې ته به الله پاک منافقان ورچي. او الله پاک په قرآن کریم کې هم فرمایي ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، دا منافقان به په هغه کښته جهنم کې، د هغه څخه راپورته چې کوم جهنم دی شپږم. جبرائیل امین ورته ویل یا رسول الله و دې ته به الله پاک و مشرکان ورچي چې د الله پاک سره شریک نیولی، د هغه څخه راپورته جهنم چې پنځم جهنم دی. و دې ته به الله پاک هغه کافران ورچي چې هغه د لمر او د سپوږمۍ عبادت کوي، سورج پرسته، له هغه څخه راپورته جهنم چې څلورم جهنم دی. و دې ته به آتش پرسته چې د اور عبادت کوي، دا به الله پاک ورچي. له هغه څخه راپورته چې دریم جهنم دی، و دې ته به الله پاک یهود ورچي. له هغه څخه راپورته چې دویم جهنم دی، و دې ته به الله پاک عیسایان ورچي. د اول جهنم لمبر چې رالی جبرائیل امین خاموش شو. نبی علیه الصلاة وسلام ورته ویل چې جبرائیل امینه د اول دې نه کوي بیان چې و دې اول جهنم ته چې د ټولو را د سر جهنم دی، و دې ته به څوک ورچي. جبرائیل امین خاموشي اختیار. نبی علیه الصلاة وسلام ورته وفرمایل چې ته دا هم بیان راته وکړه. جبرائیل امین ورته ویل یا رسول الله و دې ته به ستا ګناهګار امت الله پاک ورچي. نبی علیه الصلاة وسلام ډېر پریشان سو.
په کتابو کې علما کرامو لیکلي دي چې نبی علیه الصلاة وسلام له دا خبرې بعد دونه پریشانه سو صحابه کرام فرمایي چې رالی لمونځ به وکړي سترګې به له اوښکو ډکې وې او سیده به په خپله حجره دننه سو نه یې له چا سره خبره کوله نه یې له چا سره حال و احوال کوي په حجره کې به والا پاک ته فریاد او زاری او ژړاوې کولې د دې امت دپاره 3 ورځې صحابه کرام فرمایي چې نبی علیه الصلاة وسلام به له حجرې راووتی لمونځ به موږ ته راکړي سترګې به یې سرې وې سترګې به یې له اوښکو څخه ډکې وې چې له لمانځه به فارغه سو سیده به په حجره دننه سو د حجرې دروازه به یې بنده کړه 3 ورځې نبی علیه الصلاة وسلام په دا کیفیت کې و او په حجره کې به الله پاک ته فریاد زاری ژړاوې دعاوې کولې چې یا الله زما دا ګناهګار امت را معاف کړه په روایاتو کې راځي چې 3 ورځې بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه تر برداشت ووته رالی د حجرې دروازې لره د حجرې په دروازه کې ودرېدی سلام یې ور واچوي چې السلام علیکم لبیک یا رسول الله د نبی علیه الصلاة وسلام لخوا غږ نه و راغلی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه رالی حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته وویل چې ته د نبی علیه الصلاة وسلام په کیفیت نه پوهېږې د ده حالات تا ته نه معلومیږي ته ورسه زه خو ورغلم سلام یې ور واچوي جواب نه رالی حضرت عمر رضی الله تعالی عنه رالی د نبی علیه الصلاة وسلام د حجرې دروازې لره او سلام یې ور واچوي د نبی علیه الصلاة وسلام لخوا غږ نه سو ورته حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هم بیرته واپس ولاړ چې رالی په مخه حضرت سلمان رضی الله تعالی عنه ورغلی و حضرت سلمان رضی الله تعالی عنه ته ویل چې نبی علیه الصلاة وسلام ستا په باره کې دا فرمایي چې سلمان زما له اهله څخه دی زما د کور سړی دی ته ورسه نبی علیه الصلاة وسلام حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته هم دروازه نه که ور خلاص و ما ته هم نه که را خلاصه تی د کور سړی کېدلی شي تا ته در خلاصه کړي چې دا وجه څه ده حضرت سلمان رضی الله تعالی عنه ویل چې زه به حضرت علي رضی الله تعالی عنه ته ووایم رالی سلمان رضی الله تعالی عنه دروازې ته سلام ور واچوي نبی علیه الصلاة وسلام و هغه ته هم جواب نه کوي حضرت سلمان رضی الله تعالی عنه رالی حضرت علي رضی الله تعالی عنه ته وویل حضرت علي رضی الله تعالی عنه وویل چې حضرت ابوبکر صدیق ته جواب نه کوي حضرت عمر ته جواب نه کوي و تا ته جواب نه کوي در نو زه یو بل ترتیب جوړوم ولاړې خپلې بیبي فاطمې رضی الله تعالی عنها لره چې د نبي علیه الصلاة وسلام لور وه و هغې ته وویل چې نن جناب محمد رسول الله نن 3مه ده له حجرې څخه د باندې نه راوځي صرف مانځه لره راسي سترګې له اوښکو څخه ډکې سترګې سرې نه له چا سره خبره کوي او نه و موږ ته دروازه و دا صحابه کرام ته هم نه ور خلاصوي ته ورسه فاطمه رضی الله تعالی عنها چې راله نبی علیه الصلاة وسلام باندې چې غږ وکړي نبی علیه الصلاة وسلام دروازه ور خلاصه کړه
فاطمه رضی الله تعالی عنها چې ورته وکتل واقعي د نبي علیه الصلاة وسلام تر سترګو اوښکې تویېدې، سترګې یې سرې وې، په یو پریشاني کې مبتلا و. نو فاطمه رضی الله تعالی عنها ورته وویل یا رسول الله خیر. نبی علیه الصلاة وسلام ورته وفرمایل چې ما له جبرائیل امین راغلی او جبرائیل امین ما ته وویل چې الله پاک اووه جهنمه تیار کړي دي او په دې اووه جهنمو کې یو جهنم زما د ګناهګار امت دپاره دی او چې الله پاک زما امت و جهنم ته ورچي ما لره به څنګه اطمینان او سکون راځي چې زما د امت دپاره الله پاک باقاعده یو جهنم تیار کړی دی، نو ما لره به اطمینان او سکون څنګه راځي؟ نبی علیه الصلاة وسلام پر سجده باندې پریوتی او په دا سجده کې الله پاک ته ژړل، دعا یې کوله د دې ګناهګار امت دپاره. الله پاک فیصله وراواستوله ولسوف یعطیک ربک فترضی. ای پیغمبره ته دونه فریاد دونه ژړا مه کوه، زما له تا سره دا وعده ده چې زه به تا ته دونه په قیامت کې تا ته درکوم، دونه به زه و تا ته درکوم فترضی چې ته راضي سې. ولسوف یعطیک ربک فترضی. ای پیغمبره زه به و تا ته دونه درکوم، دونه به تا ته درکوم چې زه تا راضي کم. او نبی علیه الصلاة وسلام وفرمایل چې زه تر هغه وخته پورې نه راضي کېږم چې تر څو پورې زما یو امتي هم په جهنم کې. نو نبی علیه الصلاة وسلام د دې امت دپاره رحمت دی که نه دی؟ موږ لره هم څه شرم کول پکار دی. دونه خواري، دونه فریاد، دونه زارۍ، دونه دعاوې زموږ پلرو زموږ دپاره نه دي کړي، زموږ زامن زموږ دپاره دونه دعاوې نشي کولی، زموږ یو رشته دار زموږ دپاره دونه فریاد او دعاوې نشي کولی لکه جناب محمد رسول الله چې 1400 کاله مخکې زموږ وروستۍ دپاره دعاوې کوي. نو زموږ وروستۍ دپاره شرم پکار دی که نه دی پکار چې موږ به د دغه پیغمبر دین او طریقه پرېږدو او د بل اغیارو طریقې به خپلوو؟ نو نبی علیه الصلاة وسلام د دغه امت دپاره رحمت دی که نه دی؟ ځکه الله پاک فرمایي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. ای پیغمبره ما ته نه یې استولی بلکې ته مجسمه د رحمت یې د تمام عالم دپاره او د امت دپاره خو بیا خاص رحمت دی. موږ لره هم پکار دی چې خپله زندگی بدله کړو او خپل طرز زندگی د جناب محمد رسول الله د طریقې مطابق وګرځو.